د سواد کابل دماکه په ځای ملبه کې سرچ او ریسکیو اپریشن یو ځل بیا شروع کړی شوی دی. د ریسکیو ترجمان تر مخه تر اوسه پورې ملبې نه 1300 تنه مړي او اویا جوبل تنان راوستې شوي دي. ټول مړي د امبولانس په ذریعه خپلو علاقو ته منتقل کړی شوي دي. خبر درکو د سواد کابل دماکه په ځای ملبه کې سرچ او ریسکیو اپریشن یو ځل بیا شروع شوی دی. ریسکیو ترجمان تر مخه تر اوسه پورې ملبې نه 1300 تنه مړي او اویا جوبل تنان راوستې شوي دي. ټول مړي د امبولانس په ذریعه خپلو علاقو ته منتقل کړی شوي دي. خبر درکو د سواد نه د سواد کابل دماکه په ځای ملبه کې سرچ او ریسکیو اپریشن یو ځل بیا شروع شوی دی. د ریسکیو ترجمان تر مخه تر اوسه پورې ملبې نه 1300 تنه مړي او اویا جوبل تنان راوستې شوي دي. ټول مړي د امبولانس په ذریعه خپلو علاقو ته منتقل کړی شوي دي. خبر درکو د سواد کابل دماکه په ځای ملبه کې سرچ او ریسکیو اپریشن شروع شوی دی. په دې اړه نور تفصیل اخلو د خپل همکار نیاز احمد خان نه. جی نیاز صاحب، څه تفصیلات دي؟ جی خیسر امان، بالکل کما د کابل پسې چې دي تاڼه چې دا ډېره غټه تاڼه ده او دې کې چې دی نو درې چته بلډینګ چې دی هغه کله چې 14 وشوه دا مکمل تباه شوی دی او لاندې پرېوتی دی. دې کې تیخانه هم ده، خواته جومات هم شهید شوی دی. دې کې چې دی پرون هم ریسکیو او کم چې د پاکستان فوج دی، کم چې خاص کر د بم ډسپوزیبل سکواډ دی، د هغې یونټ دی، هغې کې کاروایي کوله. پرون یې پکې درې بمونه چې دی نه هغه موندلي وو او هغې ډزولي دي، هغه چې دی نه دغه دې کې ناکاره کړي دي. نن بیا چې دی یو ځل بیا دوی چې دی نو ریسکیو اپریشن شروع کړی دی. دغه ټوله علاقه چې دی نو هغه یې ولبه کې اغستې ده، هغې ته سپاته څوک نه پرېږدي. د دې یو اړخ ته د کابل مین تاڼه ده، دېخوا چې دی نو د کابل پولیس لاین دی، او بیا چې دی نو دې بل اړخ ته د کابل لوی بازار دی. نو دغه خواوشا خلکو ته هم ویلی شوي دي چې دغه ځین ته دې نه راځي. پرون هم چې دی نو اعلان نه شو چې داسې وړې وړې چاودنې به کېږي، تاسو به ویرېږئ نه، ځکه چې هغه په یو خاص طریقه باندې، په ساینټیفیک طریقه باندې چې کوم چاودونکي مواد دي کې پاتې شوي دي، هغه چې دی نو ډزی هغې باندې چې دی نو هغه نور سیزونو سره کېږي او بیا پې د شګو بورۍ کېږي. نو نن بیا هغه روان دی. تېره ورځ چې دی نو سکیورټي ادارو او پولیسو دا ویلي چې 80% دغه سیمه چې دا د پاک ګرځولی شي، د اوس هم چې دی نو خدشه ده چې دېکې لاندې څه داسې مواد دي یا چې دی نو دې کې زخمیانو خو امکان نشته، خو که داسې څوک پکې پاتې چې د هغې راوباسي نو هغه اپریشن روان دی. ریسکیو ګاډي هم دغه ځای کې ولاړ دي، هغه هم چې دی نو څه قسمه بدې پېښې لپاره چې دی نو پټن باندې خلک رسوي، بیا چې دی نو د پاکستان فوج او ځواکونه هم دغه ځای کې ولاړ دي، پولیسو په لوی شمېره باندې دغه ځای کې موجود دي او دغه سلسله روانه ده. هم ساتیان جرنلستان پرون سرحده پورې چې دی نو دغه سیمو ته د لرې نه هغوی خپل پوټیج اغستي وو، خو دننه یې بیا هم نه پرېښودل. نو اوس هم چې دی نو خبریالانو ته چې دی نو ډایرکشن ورکړی شوي چې تاسو به دغه ایریا ته دغه سیمو ته نه ځئ، بلکې ټولو خلکو ته ویلی شوي دي چې څوک هم عام خلک دی هغې چې دی نو دغه سیمو ته به نه ځي. نو خدشه ده چې دی کې نور هم داسې چاودونکي مواد پراته وي چې هغه چې دی نو دوی طلب کړي او دغه کلیر کړي، نو بیا به وروسته چې دی نو د دغه بلډینګ د بیا ودانۍ یا د دې چې دی نو سامان شروع کېږي. او په دې سره سره به دا هم چې دی کې 50 نه 60 پورې پولیس اهلکارون د هغې د ذاتي استعمال شیان اوس هم پاکې پراته وي، د هغې بیګونه دي. موږ ولیدل پرون چې د هغې هغه نوي سپلای نوي پیزارونه خراب شوي، هغه پراته وو، د هغې ګاډي دغه ځای کې ولاړ دي، موټر سایکل یې دغه ځای کې خرابې شوي دي، د هغې سیزونه پراته دي. دوی وایي چې هغه هم محفوظ ځینو ته ورسولی شي، دغه اپریشن فلحال روان دی او هغې وایي چې دا به تر هغه پورې جاري وي چې تر څو دا مکمل دغه علاقه یا دغه تاڼه دا کلیر شوي نه وي. پرون د یو پولیس جوبل اهلکار بیان هم مخې ته راغلی و، هغه دا ویلي وو چې دغه کمرې ته بجلي معطل وه، دا د ودانۍ نه هم بېله وه او بیا چې کوم مواد راوړی شي نو هغه به هم ډسپوزل سکواډ باقاعده ختم کړي، نو بیا په دغه کمره کې ښودی شو. د هغې بیان متعلق د پولیس د اعلی واکمنو څه بیان مخې ته راغلی دی که نه؟ بلکل دی باندې چې دی نو د پولیسو لخوا فلحال بیان نه دی راغلی، خو تېره ورځ چې دی نو د وزیر اعظم مشیر انجینیر عمر انجینیر امیر مقام هغې راغلی وو او هغې چې دی دا خبره وکړه چې خلکو احتجاج هم کړی دی، عام پولیس والو کې هم بېچینی ده چې د دې پاک تحقیقات وکړی شي. نو هغې ویي چې یو طرف ته د خیبر پښتونخوا حکومت هم یو ټیم جوړ کړی دی چې د دې به تحقیقات کېږي چې را دا چاودنه څنګه شوې ده، د دې څه وجوهات دي،
بل خو چې دینو وفاقي حکومت هغه هم یو خپل ټیم را لیږي او هغه هم چې دینو د تحقیقات کوي او دا بچي خلکو ته پټاګه کوي. عام طور پر منګوره کې بسوات کې پرون به احتجاجي مظاهره مو شوې، نن بیا هم احتجاجي مظاهره ده په دوه بجې باندې د پاکستان تحریک انصاف لخوا ده چې صادقه وزیر اعلی او بیا مراد سید او نور مشران په کې وینا کوي. هغه هم دغه وایي چې د دې د تحقیقات وکړی شي چې دا د ترهګرۍ پېښه ده یا چې دینو دا د غفلت پېښه ده. عوامو ته دې وکړی شي په پولیس عام پولیس چې دي هغه کې هم چې دی چیني ده هغه وایي چې را دا پولیس چې کوم بیان ورکړی د هغې سره زیات تر متفق نه دي. خو پولیس هم چې دینو وایي چې را دغه ابتدایي رپورټ دی نیازه پرون په دې ملبې سره خوښه ما ګڼ صحافیانو لید چې هغې په پاسه ولاړو بی پریم ورکولې او آی جی ایم د غمل به سره نږدې ولاړو. نن بیا د دې دوباره سرچ اپریشن وجه څه کېدی شي ستاسو په خیال او څنګه چې تاسو چې په دې کې مواد موجود دي نو پرون د دې موادو متعلق هیڅ ته علم نو څنګه؟ نو یو بالکل انا ما تاسو ته ویل چې کوم سپیسیفیک زیاده کوم ځای کې چې 14 نشي دي هغه ته څوک نه پریښودل دا غیر پټي دا خو دومره ډیره 14 وا چې د دینه خو شما څنګه ویلو د دینه خبر لري جمعات ته هغه جمعات چې دینه هغه متاثر شوی دی و چې په دې باندې ماټر ګول لګی دی دا چې څو راشه ولا لاندې ترې یا د دې باندې نه بهرو کورونه چې دي هغه هم تباه شوي دي. په کورونو کې لینټرې غورځېدلې دي هغه هم چې دی نو دوه درې کورونه هغه خراب کړي دي. بیا خوښه چې کومه مارکیټونه دي د هغې ګیټونه هم ولګولي دي. نو داسې ښکاري چې دغه ځای کې غټه غټه بمباري شوي دغه ځای کې داسې تباهیانې شوي چې داسې بمونه ډزېدلي. نو ځکه چې د کوم ځای کې هم خبریال وردېږي سایټول کیمره کولاوي نو هلته کې دا سبا یو وران او ویجاړ ځای ښکاري. بالکل صحیح نیاز احمد خان صاحب ډېره مهرباني مونږ ته د تفصیلاتو راکولو مننه کوو. تاسو سواد کابل دماکه په ځای ملبه کې سرچ او ریسکیو اپریشن یو ځل بیا شروع شوه دی. ریسکیو ترجمان تر مخه تر اوسه پورې ملبې نه تلس تنانو مړي او اویا جوبل تنان راوستي شوي دي. زمونږ نماینده نیاز احمد خان د سواد نه مونږ ته تازه اپډیټس راکول.